ویلنټاین ډے مسلمانانو ورونو ویلنټاین ډے دا هغه ورځ ده چې په 14 فروری باندې مناویږي او دا هغه ورځ هم ده چې لوریانې راپاسي د خپل پلار د خپل خاندان د دین اسلام او د حیا جنازه وباسي زامن هم راپاسي د خپل پلار د خپل خاندان د خپل قوم د دین اسلام او د حیا جنازه وباسي ویلنټاین ډے مسلمانانو ورونو دا څه شی دی او ولې خلک منځي ویلنټاین دا یو ملعون غیر مسلم تیر شوی دی چې دا په یو جنۍ باندې عاشق و هغه جنۍ سره به د مینه کوله نو خبره دې حد ته ورسېده چې دی راپاڅېدو د هغې جنۍ سره کمې سره چې د دې محبت و د ورسره مینه کوله هغې سره یې زنا وکړه د دغې په جرم کې ده ته د پانسۍ سزا میلاو شوه د پانسۍ نه مخکې د یو خط ولیکلو او د خپلې چا سره چې د زنا کړې وه هغې جنۍ ته د خط ولیکلو چې ایم یور ویلنټاین او د تا سره محبت کوم دا کیسې پیسې ولیکلې هغه جنۍ ته ورلیکلې خلکو چې دغه منظر ولیدلو دغه واقعې ولیدله نو خلکو ډېره خوښه کړه د هغې نه پس خلکو به 14 فروری دغه ویلنټاین ډے به نمانځله د دغې ملعون دپاره او د دغې ملعون په نوم باندې به نمانځله بیا عیسایانو کې دا واقعه په عیسایانو کې شوې وه بیا عیسایانو به چې دغه ورځ نمانځله چا به چې دغه ورځ نمانځله عیسایانو به دا خپل ځان دپاره ډېره د شرم خبره ګڼله چا به چې دغه ورځ نمانځله نو هغه ته به یې سزا ورکوله او دا به یې ورته ویل چې دا همونږ دپاره د شرم خبره ده زمونږ قوم دپاره او زمونږ د دې مذهب دپاره ډېره د شرم خبره ده چې یو زناکار دی او یو غلط کار یې کړی او بیا موږ د هغه یادګار مناوو د هغه ورځ مانځو نو عیسایان چې غیر مسلمه دي هغې خو دغه ویلنټاین ډے دغه مناول ورته شرم ښکاري جرم یې ګڼي چې څوک یې منوی هغې ته سزا ورکوي خو مسلمان راپاسي او د عیسایانو او د دغې ملعون په یاد کې په 14 فروری باندې مسلمانان هم ویلنټاین ډے مناوي ډېره د افسوس او ډېره د شرم خبره ده مسلمانانو دپاره ډېر په افسوس سره زه دا خبره کوم چې مسلمان دین اسلام پریښی دی خپل مذهب یې پریښی دی خپل قوم او خپل حیا یې پریښې ده او راپاسي په 14 فروری باندې ویلنټاین ډے مناوئ تاسو چېرته سوچ کړی دی چې دغه ویلنټاین ډے موږ په څه مناوو څه دپاره یې مناوو او بیا کله هم دا سوچ کړی دی چې چېرته یو عیسایي دا راپاڅېدلی دی موږ سره چېرته په یو تهوار کې زموږ په مذهب کې موږ سره چېرته یو وړوکې اختر مناو کړی موږ سره څه ناسه مشابهت کړی دی بیا چېرته یو یهودي راپاڅېدلی د رمضان یو روژه موږ سره نیولې موږ سره یې څه ناسه مشابهت کړی دی بیا چېرته یو هندو راپاڅېدلی دی چې هغه په غټ اختر کې موږ سره په قربانۍ کې مشابهت کړي چېرته غوی حلاله کړي چېرته یې چیلۍ حلال کړي نه دی کړی او نه به یې وکړي نو بیا مسلمانانو ته شرم پکار دی چې موږ موقع په موقع وخت په وخت باندې د یهودو مشابهت کوو د هندوانو مشابهت کوو د عیسایانو مشابهت کوو مونږ دپاره د شرم خبره ده کله مونږ نیو ایر مناوو کله کرسمس ډے مناوو کله ویلنټاین ډے مناوو مسلمانانو دپاره ډېره د شرم خبره ده ډېر د شرم مقام دی مسلمانانو ورونو زما دغه پیغام به خامخا شیر کوي او مونږ به د دې 14 فروری ویلنټاین ډے مکمل مخالفت کوو ځکه دا د بې حیایۍ نه ډکه ورځ ده او مونږ دغې ورځې ته به انشاءالله نوم بدلو دې ته به مونږ نوم ایږدو یوم حیا ځکه اسلام ځای په ځای د حیا درس ورکوي مسلمان ته اسلام د محبت درس ورکوي یهود راپاسي په کال کې یو ورځ 14 فروری ویلنټاین ډے د محبت په نوم باندې مناوئ او مسلمان مونږ ته کال 12 میاشتې د محبت د امن درس راکوي د حیا درس راکوي اسلام او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ځای په ځای فرمایي الحیاء شعبة من الایمان حیا دا د ایمان شعبه ده الحیاء نصف الایمان حیا نیم ایمان ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک ده من تشبه بقوم فهو منه چا چې د کم قوم سره مشابهت وکړو د قیامت پر ورځ به د هغې سره د هغې حشر کیږي نو بیا مسلمانانو ورونو تاسو دا غواړئ چې ستاسو حشر د ویلنټاین سره وشي یا د یهودو نصاراو سره وشي یا د عیسایانو سره وشي دا تاسو غواړئ چې نه غواړئ بیا راپاسئ د دغې بې حیایۍ مخالفت وکړئ او دا تحریک او دا ټرینډ وچلوئ چې انشاءالله 14 فروری دا د هر مسلمان دپاره یوم حیا ده موږ به د یوم حیا په نوم باندې منوو انشاءالله